السلام علیکم. دا اوس د بشرمۍ د نا اهلی حد دی. دی اوسنی حکومت کولیشن گورنمنٹ مطلب دا دی چې دوی تسلیم کړل چې موږ د پی ٹی آئی مقابله د پی ٹی آئی پارٹی مقابله د الیکشن په میدان کې نشو کولی. نو سره نور لارې ګودرې وګوره. څنګه چې هغه ماشوم په کرکټ کې یا په بل لوبه کې چا مقابله نشي کولی، کنه نو پیچ ورته وران کړه، بیټ ته وتختوه، مختلفې نورې حربې استعمال کړه. هغه حربې دوی اوس استعمالوي. دې سه وایي گورنمنٹ ٹو بین پی ٹی آئی. دی خو وګوره، اوس به دا پی ٹی آئی پارٹی موږ بین کوو. بین کو به مطلب دا باقی پولیټیکل پارټی نه دا په الیکشن کې حصہ نشي اغستې. نو علاوه کړه دې خدا مطلب شو چې لکه ته شکست منې، تا ته دا پته ده چې په الیکشن کې زه د مقابله نشم کولی. خلق په کثیر تعداد کې، په زیات تعداد کې د دې پارټۍ سره ولاړ دي. دوی ولې وایي چې موږ پی ٹی آئی پارټی ایز اے پولیټیکل پارټی بین کو؟ دا خبره د دې سپوکس پرسن کړې ده آتا تارل، چې په دې باندې آرټیکل 6 اپلای کیږي، د غداري آرټیکل. ولې؟ ځکه چې دا پارټی د سټیټ د ریاست خلاف د ګور. په پی ٹی آئی کې په حقیقت کې ځینې خلک داسې شته دي چې د پی ٹی آئی یا د عمران خان په مینه کې داسې غلو کې چې د سټیټ د ریاست خلاف لګیا شي او د ریاست د ماتولو خبرې پکې شروع کی. نو اوس دا یو څو کسانو د وجه نه ټوله پارټي ته نشي یادولی چې دا د سټیټ خلاف ده، لہذا دا پارټي بین کول پکار دي، دا بندول پکار دي. دی باقی ایز اے پولیټیکل پارٹی په دې ملک کې پرېښودل نه دي پکار. دوی سلور خبرې خی سلور خبرې چې د دې د وجه موږ وایو چې پی ٹی آئی هغه پارٹی ده چې د ریاست خلاف ده. ولې خبرې؟ چې کله عمران خان گرفتار شو نو خلک روتل د 9 مئی تاریخ ته، 9 مئی خو خلکو ته اوس په یادو باندې یاد شوې ده. نو هغه 9 مئی باندې دوی سچل کړو، په ادارو باندې ورغلی ټول پوړې کړو. نو حقیقت کې غلط خو یې کړو، خو چې چا غلطي کړې وه او دا حرکتونه یې کړي وو، چې هغه مړه ځینو خلکو په خبرو کې راغلي وو، دوکه شوي وو، خو چې چا کړي وو غلط حرکت یې کړی، نو هغه راونیسه کنه. د دې دا مطلب شو چې پارټي بنده کا. دوی وایي چې دا د سټیټ خلاف حرکت شوی. نو چې د سټیټ خلاف حرکت شوی دی، نو دا خو د سټیټ خلاف شو، د غداري آرټیکل پی اپلای کیږي. د قشن دي کې عمده دوی لیډر عمران خان سایپر اوچت کړو، سایپر د سټیټ سیکورټي، د سټیټ د ریاست راځي، دا ته آؤٹ کولای نشي. د دې آؤٹ کول ډېر غټ جرم دی، یا په سوارلس کاله قید دی او یا د مرګ سزا ده. بیا ډیپینډ کوي چې کوم حد پورې را کیس دی. نو عمران خان هغه خط لغولی او کنه چې دا سایپر د امریکې نه راغلی دی، او په دې سایپر کې دا پلین چې ویلی چې زما حکومت ته واړولی شي، د دې د وجې نه زما حکومت لر شوی دی، عدم استحکام شوی دی. نو دا خو یو قسم د ریاست راز د فاش کو، لہذا دوی د ریاست خلاف د ریاست راز فاش کوي. نو د ریاست خلاف پارټي ده. دریم نمبر یاد کو لیٹر ٹو آئی ایم ایف. دا آئی ایم ایف نه چې اوسنی گورنمنٹ قرضہ ارینج کولا، قرض ته غسو دی اوسنی حکومت. نو هغه ته پی ٹی آئی والے خط لیکل، عمران خان وته خط لیکل، مشهور خبر کافی مشهور شوی و تاسو باوریدلی. پای خط کې وته دا لیکلی چې ګوره دی کوم حکومت لچ تاسو قرض ورکوي، کنه دوی ګوره د خلکو مینډیټ نه دی راوړی. په 47 او 45 فام باندې راغلی دي. د کثیر تعداد کې خلکو په دې ملک کې دا خوخه بیا ګوره نه ده که دا قرض ته واپس نه میلاوېدو یا پکې اخوا دی خوا کېدل، نو بیا یې موږ ذمہ نه یو، ځکه چې دا حکومت چې کوم ستانه قرض لی دا خلکو نه دی را مخکې کړی. نو دا خط وته لیکلی. نو اوس دوی وایي کوره دا تا د ریاست خلاف قدم واغستو، دا قرض که دې ریاست ته میلاو نه شي خو ریاست ډیفالټ کیږي، دیوالیه کیږي. نو دا خو ته د ریاست خلاف روان دی. د ریاست خلاف چې کوم قدم دی تا اغستې دی، په ادارو تا حمله وکړله، راز ولتا فاش کو، آی ایم ایف ته لیټر تا ولیکو، د دې نه علاوه بلیم آن انسټیټیوشنس په ادارو باندې ته الزامات لګیا چې پلانکی اداره د سټیټ خلاف، د ډنګری اداره په سیاست کې ګودې وای او دا ادارې زمون خلاف دي، دا ادارې خاص خلک پروموټ کوي په مخکې باندې بوزي، مکمل د ادارو خلاف لګیا. نو چې د ادارو خلاف لګیې خو ادارې د ریاست ساتي، دا خو ته د ریاست خلاف لګیې. لہذا دا خبرې دوی راوالي چې چونګې دا هغه ښکاره ثبوتونه دي موږ سره چې پی ٹی آئی پارټي د ریاست خلاف ده. د ریاست خلاف یې، نو ته غدار او غدار له په الیکشن کې ځای نه ورکړی کېږي، هغه ایز اے پولیټیکل پارټي نه تسلیمېږي. دې ته موږ وایو آرټیکل 6 کې آرټیکل آف ٹریژن دی، دا د غداري آرټیکل دی. پای کې د غدار دپاره خبرې لیکلي دي چې د دپاره دا سزا ده، دا په الیکشن پراسس کې نشي تللی، دا پرایم منسٹر نشي جوړېدی، د ګورنمنٹ نشي جوړولې. نو لہذا چې دی غدار دی د آرټیکل 6 مطابق، نو دا پارټي بین کې ختمه کړه، کنه دا پولیټیکل پارټي ولې ده، دا سیاسي پارټي خو نشي کېده. دا خبره شوې ده. اوس باقي پارټیانو هغې د دې مخالفت کړی دی، لکه مثال کې طور پر اے این پی شوله، عوامي نیشنل پارټي، هغوی وایي دا څه د ماشومانو حرکت هم کړی دی. مړه پارٹی بینک، پی ٹی آئی بینک مطلب پدې جمهوریت کې دنه، پدې ډیموکراتیک پروسس کې دنه، پورو پارٹی بینک دا صد ماشومان حرکت ته اقو وختینه مثال میجه د لدر کو چې کرکټ کې د مقابله چانه شي کولای، نو پچو توران کې ته بیٹو تختوا. نو مطلب دا
ستاسو دا فیصله چې پی ٹی آئی بینکو ایز اے پولیٹیکل پارٹی دا ٹک نه ده دک شان ده کې پیپل پارٹی والا هم ویلي دي هم د دوی مرګري چې داسې کار نه مونږ خو په کانفیډنس کې په دې خبره کې نه یو اغستل شوي مونږ په اعتماد کې نه یو اغستل شوي مونږ ته چا څه نه دي ویلي چې داسې قدم مونږ اوچت او دا خبره ځان نه شوي ده مونږ په دې کې شامل نه یو دک شان ده کې جے یو آئی ایف والا ویلي دي فضل الرحمان پارٹی والا جماعت علما والا چې تاسو ماته دا ووایئ چې د دې فیصلې سره به د دې ملک اقتصادي حالات ښه شي سیاسي بحران به ختم شي دا کومه داسې نامتو فیصله تاسو وکړه چې ملک به ورسره ښه شي دا فیصله فضول فیصله ده دا فیصله ټیک نه ده دا جماعت علماء اسلام فضل الرحمن والی وي او دغه شان جماعت اسلامي والمي وي هغوی بالکل قانونا خبره وکړه چې داسې کار ده کومه خبره چې تاسو کوئ چې پی ٹی آئی پارٹی بین کړه او له پارٹی دنه په الیکشن پروسیس کې دلته مونږ حصه نشو ورکولی نو دا ته بیا په کورٹ کې نشي چلولی دا په کورٹ کې ته نشي دا فیصله مخکې ته وړی کورٹ پہ پاغذہ کے رجک کی مطلب دا چہ دا فیصلہ دا غیر قانونی تو پی ٹی آئی پارٹی پر جمہوریت کے دن نتے وہ پارٹی بین کو وجہ نش او دا وہ خبر ہم صحیح ہے خبر ہے پدی طریقہ بانے صحیح ہے کدے ستا پہ بین کو لو بانے شوین پاکستان ہر پارٹی دی بین کی گی ہر یو کس دسے حرکت چکے دا حکومت نے لر شوے دے کڑے دے چہ آگا دا سے خکار جی دا ریاست خلاف دے لہذا دا شیز لرکوا دا پارٹی بین کوا لیکن مثال کے طور پر دوی دا نئی دا نو مئی پا فسادات باندې اعتراض کوي چې په کارم دی نو په کار هغه شانتي کې په کورټ کې قانون ته ورسیز چیلنج کول په کارو خو چې دوی په دې نو مئی په فسادات باندې اعتراض کوي نو هغه کومه پولیټیکل پارټي وه چې کله د هغه خلاف فیصله وشو نو په سپریم کورټ باندې ورغلی وو د سپریم کورټ دروازې ماته کړې وه اړولې وه ولې هغه د دې ملک د دې ریاست اداره نه ده نو دا اوس د ریاست خلاف غداری نه شوه نو آیا هغه پارټي بین شوه ده د قشند کې دوی وایي چې په انسټیټیوشنز په ادارو باندې بلیم لګی نو هغه کومه پارټي وایي چې په انډیا کې 24/11 حملې چې شوې دي نو په دې کې پاکستان انوالو د پاکستان ادارې پکې انوالو یو هغه څوک نو هغه پارټي بین شوله د قشند کریټیسیزم هغوی نه دی کړی لہٰذا چې په کوم ځای کې کوم خلک غلطي وکړي د هغوی حساب کتاب د هغوی سره په عدالت کې قانونا په کار دی داسې نه چې خبره دې غلطه وکړه په ما سمه ونه لګېده په مخه دې ښه ته پارټي نه یې بین شه دا په جمهوریت کې په ډیموکراتیک پروسیس کې کیږي نو اوس خبره دا چې دا خبرې خود یو کړې خو ګوره دا اسې بانه ده ښه دا دوی اسې بانه کتلې ده دا ولې مخکې دوی ته پته نه وه چې دوی پی ٹی آئی بین کو دا خبرې دا خبره اوس چې دا پی ٹی آئی بین که دا راودرېدله ولې اوس تاسو سره ما کلاس هم اغستی وه چې د ریزروډ سیټس د مخصوص نشستو هغه فیصله عدالت واوروله نو د دوی سره خو سیټونه بلا شوي وو کنه تقریبا 229 سیټونه وو سره اوس چې څوک د 224 نه تقریبا په 266 کې 224 نه سیوا سیټونه وګټي سیوا د ده سره 2/3 میجارټي راله نو چې اوس دومره سیوا سیټونه څوک وګټي نو په هغه کې دا صلاحیت رالی په هغه پارټۍ کې دا صلاحیت رالی د هغه سره دا اختیار اوس شته چې دی په آئین کې تبدیلیانې کولی شي نو دوی خو په آئین کې دا تبدیلیانې غوښتې کنه چې ګراؤنډ ځان ته صفا کړو چې کوم مخالف دی دا سم دبه وکړو چې بیا سبا له د الیکشن نوم هم نالي نو هغه اکثریت د دوی سره خو چې کله هغوی هغه فیصله په سپریم کورټ کې چیلنج کړه نو سپریم کورټ څه وي خبرې چې دا ریزروډ سیټس د پی ٹی آئی حق کیږي ولی کیږي ځکه چې دا کومه خبره پېښور های کورټ کړې وه الیکشن کمیشن آف پاکستان کړې وه نو هغوی وویل چې د سنی اتحاد کونسل چې په هغه کې د پی ٹی آئی کسان شامل شوي وو د دوی حق نه کېدل مخصوص نشستې او هغه بالکل قانونا د دوی حق ځکه نه کېدلو چې دوی الیکشن لړاو کړی نو نه د خپل کینډیډیټس نوم دوی سی پی والا له ورکړی نو چې الیکشن یې کړی نه دی نو ریزروډ سیټ به دوی له دا کوم ځای نه راشي هغه پروپورشنل ریپرزنټیشن سیستم دی تاسو بما پوهه کړې وای په آرټیکل 51 او 106 کې چې کوم دي نو هغه خو د دوی حق نه کېدو خو سپریم کورټ وی چې د دوی حق نه کېږي دا کم پی ٹی آئی کینډیډیټس دوی سره لاس ملاو کړی دی د دې دا مطلب نه دی چې پی ٹی آئی پارٹی ختم شوه د پی ٹی آئی نه د بیټ سمبل د انٹرا پارٹی الیکشن د وجه نه اغستلی شوی دی نو د دې دا مطلب نه دی چې سمبل ته واغستلی شو نو پارٹی ختم شوه پارٹی خو نه ده ختمه پارٹی په خپل ځای برقرار ده او دغه پارٹی 93 سیټونه د ټولو نه سیوا سیټونه په نېشنل اسمبلی کې ګټلې دي نو سپریم کورټ دا فیصله وکړه چې چونکې د ټولو نه سیوا سیټس دوی ګټلې دي او ایز ا پارټي دوی برقرار ده لہذا ریزروډ سیټس د دوی حق کیږي نو 20 سیټ د دوی لپاره واپس اعلان وکړه هغه وکټري نوټیفیکیشن دا غنور کینسل کړ ختم کړه نو اوس چې ته د 229 نه 20 لري کړي دا 209 پاتې کیږي نو دا میجیک فیګر نه دوی ښکته راغلل نو د دوی هغه 2/3 میجارټي دو تیهای اکثریت د دوی لاړه اوس د دوی سره دا اختیار نشته چې دوی په آئین کې چینجز وکړي نو خو دوی ته مسله پیدا شوله نو اوس د دقه مسلې ختمولو دپاره دوی یو بانه یو چل وکړه چې داسې کار وکړه دا اعلان وکړه چې دا پی ٹی آئی نه دی دا ګورې اړوله د سره پارټي دنه دې باندې بین لګول په کار دی ځکه چې دا د ریاست خلاف دی د ریاست خلاف دی بین پې ولګو بین دې پې ولګو نو پولیټیکل پارټي نه ده چې پولیټیکل پارټي نه ده نو ریزرو سیټس دې واپس لاړه او ریزرو سیټس دې واپس لاړه د دوی سیټونه واپس سیوا شو بیا په آئین کې دوی ترامیم کولی شي دا مینلي اصل کې خبره د هغه ځای نه راولاړه ده اوس دلته یو خبره ګوره
اگر محاورہ نہ کنا جیسا کرنا ویسا برنا یا جیسی کرنی ویسی برنی جس کرے اگر برے بے دا کار پی ٹی آئی پخپل حکومت کے کو اک اور سروش کنا سنگ ٹی ایل پی والے چلو تو فرانس کے جو گستاخش ہو ٹی ایل پی والے رہو تو حقیقت دا ٹی ایل پی والے ماں غلطیاں نکلو سنگ چی پن مئی کے اکڑے دم پر مختلف قسم اساسات جاتو بانے پیسرز بانے دا ملک پیسرز بانے اور غلط عام و خلق کو گاڑی سے زلو دکانوں اور جائے کرو اگر قانون صحیح کار نہ دے نو پی ٹی آئی والے سچو لوگ اگر کسان الگ چاچی غلطیاں نکلی اگر ہونی سے پی ٹی آئی والے آگا مکڑو اویل جدہ ٹی ایل پی بین کو دب بین کو پکار دی داڑو پولیٹیکل پارٹی نہ دا دی فساد کے نو وس چې څنګه تا دا بین کول ویل دا د پولیټیکل پارټی نه دا ځکه چې دی سغلتی پکې ځینې خلکو پکې سغلتی کړې ده نو هغه سیس خو بیا پتا باندې مې اپلای کړي هغه خو در باندې دی بیا اپلای کوي بیا وته غلط څنګه وي بیا چې څه کری هغه برې بي نو خو چې دی کې چا غلط کړي ته هغه ونیسه دی کې چا غلط کړي هغه به په کار وي چې دوی نیولی خو دوی دا بین کړه نو هغه وسوس کېږي هغه وایي دا مونږ بین کوو نو زما وروره په جمهوریت کې دا سیزونه دي ټول غلط د باندې بین ولګوه نو په هغه باندې بین ولګوه په یو پراپر ډیموکراتیک پروسیس کې دا سیزونه غلط دي پا جمہوریت کے بتا جمہور عوام و تا گوری چی اگوی کم حرکات کری دی و اگوی سا غوالی دا سینا چی یو سو چند کسانو سا حرکت پوکو او دا اگو بلیم پا دی باقی طولو بانی تو ودی کہ اگوی مصر رئی سار کے دا بیا جمہوریت پراپر جمہوریت ندی نو دا بین بین او پا دا بانی بین او پا اگو بانی بین او پا بندی او دا دی حل ندی دا بالکل دا سخکار رکی چی دا تخپل شکست منی باقی پا کیو دا خبر پاتی شوالا دازا چی کده جمہوریت نو ماخلا ما پا دی ویڈیو کی نو اکثر خلق ما تا خکتا دا کوئسچن کی پا کمنٹ کی کئی چی سر تا دی جمہوریت دا نو ماخلا جمہوریت پا اسلام کی ولی روا دی جمہوریت خو پا اسلام کی نشتا پائی کا خلافت دی نو زما رو رتا زان لگ پا خلافت ہم پویا کا بیا پا جمہوریت ہم زان پویا کا پا جمہوریت کے کم کم قسمون کی دی شپاغی ہم زان پویا کا صرف ٹکے دی جمہوریت اور دی دی دسی کاروکا چی پا دی بانی زمای لیکچر آل ریڈی ریکارڈ دی ڈیموکریسی ان اسلام بائی طارق پٹھان پا یوٹیوب کی ورکا دی تبارا واولی چی پا اسلام کی دی جمہوریت زی سنگ دی جمہوریت پا اسلام کی حلال دی کا حرام دی سنگ حلال یا سنگ حرام دی اگر ٹول بتا تو پاگی کی پتہ ہو لگی آخری خبر ابل ادا چی پرون چی کم کلاس مونگا اگست ہے پاگی کی ماں دا پاکستان او د انڈیا او د اذربایجان چې کوم ٹرپ شوی او پاکستان د پاغي باندې ایکسپلینیشن کوم پاغي کې ما لږ غونټې کې تاریخ معمولی شان تاریخ د ارمینیا او د اذربایجان د کنفلیکټ ټچ کو چې بای کی دا خبر ما وکړه چې په ناګورنو کاراباخ باندې د ارمینین فورسز ورغلي دی او د هغه په حمله شوی دا او د هغه په قبضه ده نو بای کی بلا کسانو خیر هغه په نیک نیتی سره کړو چې دا مون کریکشن کو چې ناګورنو کاراباخ د اذربایجان حصہ د وسو غست دی ټیک د ماته پته چې هغه غست دی خو دا خبره ما په دې سنس کې کوم چې هغه تاریخ ما بیان او د کله نه په 1990 کې چې دا مسله شروع شوې و دغه ټایم کې ان سنس ما خبره کوله چې ارمینین فورسز دلته ورننوتی دي او د دوی په قبضه کې دا مسله سٹارټ ده صحیح شو نو هغه خو بیا وروسته پسې غزل نه لرم کنه او دا غي وجه دا و چې ما د ارمینیا او اذربایجان کنفلیکټ ایکسپلین کول په دې باندې کلاس نه غستو ما کلاس په دې غستو چې اذربایجان نہ چې کوم دا صدر الہام علیف پاکستان ته راغلی دی نو دومره گرینڈ ویلکم یې ولې وشو او څنګه د انڈیا سره دا یو مسله ده نو دا غوی بیا هم ډیره ډیره مهرباني باقی په دې مسله کې تاسو څه خیال دی چې دا کم بین خبرې دوی کوي نو دا ټیک کوي یا غلطی کوي ولې ټیک دی که څوک ټیک دی ولې غلط دی که څوک غلط دی د خپل رائے اظهار په کمنټ سیکشن کې وکړئ جزاکم الله خیر